Yaren! Tashakur! Bini po chok. Sabi na lasang manggig. Shekha, sa yo punishment. Yo yo punishment ko, Shekha. Wala kaz mao sa lechi za soch wakam dre punishment. Yo yo punishment. Ka po khshali ki dance ka ya bol screen na tlik cha pasi zo bada shuru ka wol is screen ki osam sa khabar da sa de shi sur khati da ko be khad sa shi n khati hai da salamo wala mute ka ala ka booster cha sare ka sab راشد خان وعده کی بھائی ڈبل ٹاپرز 1500 کا سامنا سے ٹوٹل ٹاپرز بوسٹر سیریار چا سره وی لگوی بوسٹر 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 چا سره دارکا ہاں دا بوسٹر مختی څنګه دا بوسٹر مالا کس شیرینی طرف ته راوړې دی ما طرف ته بوسٹر و لگوی زمې درته غټم بوسٹر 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 مالا کا بوسٹر بوسٹر یا الله بوسٹر اوکی شیخ استا یو پنشمنٹ زتا تا ام شیخ تا بلاس دلوائی زتا گل چاہت پچیلا کی لارم آلا کا سنائپ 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 بیسٹ آف تھری پراب کا پما تا پنشمنٹ ہوکے کتا پما پنشمنٹ ہوکے زبستانہ پیدا ہے بیسٹ آف تری سنائپ دیو کو سنائپ بیسٹ آف تری نو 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 سنائپ دیو کو بیسٹ آف تری بیسٹ آف تری تیرے نہیں غائے بنا کہے پنشمنٹ بیسٹ آف تری بیسٹ آف تری بیسٹ آف تری سنائپ دیو کو سنائپ بیسٹ آف تری ایٹس ناٹ ٹوکا شیرے نہیں ماتا ہو گو نیسا اوکے در تناس دی در تناس دی که غیرتی دی در تناس دی بلکه مونگا چه هر سخت پنشمنت چوائی زی کن هر سخت پنشمنت چوائی زی کن بر بیست آف تری سنایپ دیو کن شیرینه ما تا گوگونی تا دی کسام وی تا تو پور جلسو سنایپ کی خود تا سنایپ کو چه ما خواتا سنایپ سو تا سنایپ کو چه ما خواتا سنایپ سو تا پا زر سکور کی نزده پا دری زره کی دو زر سکور میو غاڑی بنا کئی زر زر یو زر دری سوا بیسٹ آف تری سنائپ بیسٹ آف تری سنائپ بیسٹ آف تری آسان انا چی ماسی ماتو وائی چی یو گلاس و باوت شن نیم انا سنائپ بیسٹ آف تری نو شیری نیتی اس والی زید کئی سنائپ دی کڑے بیسٹ آف تری دری میشت روسا می میج در نو گاٹا سنائپ دی کڑے بیسٹ آف تری شیری نی دری میشت روسا می یو گیم درنگا اوکے بلا موگا چاو در تناس دی که غیرتی دی کنا که واکیان گفتار دی در تناس دی گفتار مانے دی دلی چی سنائپ اوکی گفتار تا گورا سنائپ تا گورا سنائپ اگا کسان کئی چی بنگریا چی والی دی پورانے پر ساری دا کور پا کونج کی کنیو تا مخا مسکور راکا ما تا گوگو نیسا پا تریپل کی سکور نرا کئی ما تا سنائپ کئی سنائپ کو یو شن لیوال والا رازی دا پینزوس لیوال نگٹی پا سنائپ کی پینزوی پا قرآن کئی پریادم چا پر ہوگا نو بیسٹ آف تری تیرے نئی خواگو نیسا کنا لانے پا زارو مڑکا ما کسام کڑے زارو جانا سمنی والا ہے بیسٹ آف تری اے دیشی تا روزانا سمنی والا بیسٹ آف تری بلکی پا زار سکور کی وقت ستا تا پنشمنٹ کم خو بیسٹ آف تری تیرے شیرے نئی ما تا خواگو نیسا ما مرگی اے قسم دے تام سکور جک سو شیرینی دا تا چھ بلا ہوئی لی ما سکور گورا ما سکور درے زر و بیخ دشن سا لانت پا دے گیز ما دا زر زور چھو دماغ چھے چھر دے تو قسم وکا دی ما زر سکورو ستا یو زر درے سو سکورو زما درے زر سکورو سنائپ دیو کو پاخر کی زما قسم سنائپ کو خوز وقت والا سو سکور میو لا حول والا قوت اللہ باللہ علی والا زی ما تو مدا موبائل سنائپ دی کڑے بیسٹ آف تری موبائل پر میں خلو لگا ولی سکرین پر گفت مات کڑے سب پیڑا دار کم خلو لگا ولی کرتا ہوچے سنائپ بیسٹ آف تری شیخا پزر سکور کی وقت ہے خوبے گا تب زب پنشمنٹ شیرینی ما تا وہ گونے سا سنائپ بیسٹ آف تری نو شیخ ما تا زبادر مخد میں انگا تولی انرجی ختم سو شے وقت ہونی سا ہوئے دیتا دا سنائپ کی سکور جگ سو بورا تا تا سنائپ ہو سو زما کس اف کورس دیکھو تا سنائپ ہو خود ٹائم لجو ٹائم لجو ام دوم ری سنائپ ہو سو کولائی زما سکور دا والا جیگو ولی تا تا دا مخی داگا کس مالی دو ناسو ولی پا تریپل کس کورنگ کڑا ما چاوی لیا کاغوات اسی پیزوان رو چاوی داگا
پنیشمنت وکړه. سټایل برو د راشد خان واده د یو اسانه پنیشمنت به ورشي نه. د راشد خان دی مز ماته یو شی په وایي هغه واده کوي هغه خوشاله ژوند لري. زه څه وکم؟ زه دلته مجرات ګرځم. ته چی شي؟ هغه ته خوشاله ژوند کوي واده یو کو. زه په کې څه وکم؟ زه دلته مجرات ګرځم. ځان د خوشالۍ نه لوري شکل دی ګوې. بیسټ اف 3 ګټه پسند د خوشالۍ لوري کې خدای دې تا غره کې. بیسټ اف 3 شیر نه امام په ځاب او جمعه ته شیخ بل میچ په زر سکور کې خبره و ده. خبره و ده بل میچ په زر سکور کې وګټه. زه پنیشمنت کوم خو ما قسم کړی از بیسټ اف 3 او زر ورجه نه سم درې دانې نه ولا طاله که خو زه سره چیش کې اوس زه خو درته ناز دی او تا بل سکور در باندې وګټي وی اس ام سنایپران دی او تا سنایپ کلاس کې زما سره هیڅ څوک هم نشته. ډون وری ګټه یو دې ګوري دې ما ته علاقه میچ دا خو دا هو سټی شي رحیم زه نو چې شه دی او سو په لاس هم ناراضی شه د اجي شوی ما خو احمد شاه نام نه داشت شاید شوی خوارت باشه بر پرسان کس پیشه شاید پیشه زور افته باشی ما شوی نه لرم شری نه ایدل تا ټول وای وای وړه کای پنیشمنت پکو نو ما قسم کړه شیخه ما په اول کې قسم کو ګور غلط کای زتا ته همیشه پنیشمنت کوم ما ته ته هر پنیشمنت کړه خو به قرآن دې وای کدا درې میاشتې مې پنیشمنت در باندې کړه کوم دې نه دې کچله